سورت هود ده مکی سورت ته او پا دی که یو سل دیرش ایتونا و لس رو کوگانی دی موضوع دی سورت داری چی بندگی با یوازی دا اللہ کی گی او دا غصر پا دی بندگی کی سوک نشریک کی استغفار توبہ انابت او دا قسم عبادت دا با طول دا اللہ نخاص دا عبادتون با خاص دا اللہ دا پارکی دا پیغمبران واقعات پا که اللہ بین کردی چوگو را غویم دا اللہ بندگی کولو دا اللہ دا بندگی طرف تا دعوت ور کردی بلا خبر پا که دادی چی اللہ دا دین دشمنان تبا کئی او نجات ور کردی دا اللہ هر وقت مؤمنان لرا یو حدیث که دار ازی پا سننی ترمیزی که دی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی ویختو کی باز سپین ویختو ریو دی گیری پا دی ویختو کی نواتوی یا رسول اللہ قد شبت بڑا شوی یعنی گیری کی دی سپین ویختو ریو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی شیبتنی هود والواقع والمرسلات وعما يتساءلون وإذا الشمس كورت وإذا دي سورتون بودا کرما ذكي جي بدي سورتون كي دا آخرت تذكير دا أو چي جوانده مؤمن أو جنده زره جوانده بدي سورتون كي دا سوچ آغا بودا كي أو كم زوره كي انسان دا سوچ جزا الله تمخامخ شما نوزه بسكو ما بس جواب بوركو نو دا دير اوچت سورت ته اللہ سبحانہ وتعالی دی مغلہ پدی بانی دپوی توفیق راکی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را اللہ علم دیدی تکوپ معنی باندی کتاب احکمت آیاتو دا كتاب دي چه حكمة والد آياتنا دا دي ثم فصلت بأوازها بيان شوي دي من لدن حكيم خبير دا طرف دا حكمة والذاتنا چه خبر دار دي دري صفات دا قرآن بين شير بدايت كي احكمت آياتو دا ديس قرآن دي چه آياتنا دا حكمة ندك تي فصلت او بیدر آیتون دیسی نیدی جیو تفصیلی نیدی شیع وزاحت ننا اللہوی خواه وزاحتی شیع او بیدر وزاحت عام چانده کرده من لدن حکیم خبیر ندا وزاحت ولا آغا حکیم ذات کرده خبردار ذات آغا پخپل وزاحت کرده سوال داری چا اللہوی دیر واضح بیان شویده اکم خبر ده چی داغی بیان دیر واضح شویده بودی قرآن کی ناغ اولنی خبر داده اللہ تعبدو الا اللہ چی مکوی بندگی ده چا سوا دلانا دلوی خبر پا قرآن کی بیان شویده اننی لکم منو نذیر و بشیر یقینا زتا سلرا دا اللہ دے طرف نیر درکون کے او زیر درکون کے اما وان استغفرو ربکم او بخانو گوڑی دخپل ربنا ثم توبو الی او بیا توبو باسی اغتا یمتعکم متاعا حسنا نفیدی بدر کی تاسو تخیست فیدی الی اجل مسمى نیتی مقرر پوری چاچی دا اللہ بندگی اکڑا توبے ویستا استغفاری کو توعید پا کیو خیستا فیدی بول اللہ ورکی دینا مطلب سرے خیستا جون بول اللہ ورکی خیستا جون سورت النحل کی دی تولی شیئی گنا حیات طیبہ و تولی شیئی اللہ بول مزیدار جون ورکی خیستا فیدی خو الاجل مسمع یو نیتی پوری دیکھ ہمیشہ سکبہ دنیا کی نیتی پاتی شیئی ويؤتي كل ذي فضل فضلا أور بكي هر خاون دني كامل تبدل دني كامل داغا رب العالمين لچا إحسان بزان نبري دي اللہ وچي سوق خاملو كي منغ ولم خبدل وركو وإن تولوا وكواوري دي وإن تولوا
او کچرت واوری دو یا تاسو فإنی اخاف علیکم عذاب یوم کبیر نیقینا زیریگم پتاسو دا عذاب دور زلوینا إلى الله مرجعكم خاصة لا تورقر زيد الدستاسو وهو على كل شيء قدير أو أغبار شبان دي قدرة لرن كده ألا إنهم يثنون صدورهم خبردار يقينا دوي علي سنيخ بل دي دبارا ليستغفو من دي دبارا جزان پتكي داغنا اس بلیت کی زجر دے کافرانو تا مشرکانو کی دا عادتو چکلو بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی دو روان بو نو دا مخ بے دا گنا وارو کپڑا بے دی مخ روا چولا سینو بے تاکو وارو چیزان پٹ کی دی پیغمبر بل بے دا خبر کولا وی کل چی منگا دروازه بند کو پا کپڑو باندی خپل مخ پٹ کو پا سینو کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر دشمنی پٹ کو نو سوک با منگو پی جنی سوک با خبرش یو سڑی کور کی دن پڑتا دن سو خبری یو سڑی پس سینہ کی دن دشمنی پرتر دن سو خبری اللہ وی اَلَا حِينَ يَسْتَغْشُونَ ثِيَابَهُمْ خبردار کل چی دوی زان پٹی پخپلو جامو کی یعلم ما یسرون وما یعلنون نو پوئی گی اللہ پاغی چی پٹی دوی او پاغی چی خکار کئی دوی انہو علیم بی ذات صدور یقیرن آغا اللہ پوہ دے پا خبرو دسینو داسی زورور ذات تے قدرت او طاقتی وینا وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها او نشتی اس گرزی دن کے بزمک کے مگر پا اللہ باندی رزق داغ دے ویعلم مستقرها ومستودعها او پوئی گی اللہ پا زید او سیدو داغی او پا زید آمانت داغی پا دنیا کے بدے پا کمزی کی جون تیری بیچی مرشی قبر بے بکمزی کی سمروخ بے قبر کی طول علم دا اللہ سر رزکوی کل فی کتاب مبین دا طول ہر سب کتاب خکار کی دی وہو اللذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام او اللہ غزات تے چی پیدا کری دی اسمانو نوزمک پانداز دشپگو رزو کی وکان عرشوہو علی الماء او عرش دا اللہ پوبو باندی مخی دا اللہ عرش پیدا پوبو لپاسو سوال دا دی اللہ ولی نازمکا عثمانون پیدا کول لیبلوکم ایوکم احسن عملا چی امتحانو کی پتاسو چی کمی اوستاسو ندیر خیستا عمل والدے دینی دی ویلی چی کمی اوستاسو کی دیر عمل والدے اللہ گوری دیر عملو ندی پکار دا اللہ خیستا عمل پکار دا احسن عملا اکثر عملا اینا دے ویل احسن عملا چلی چا عمل خیستے دا پیغمبر پا طریقہ دے اللہ دا عمل خوخی اس اللہ سبحانه وتعالی دیزی کی گورد دا مشرکانو او دا دی مجرمانو اگا عناد و غزد بینی وَلَئِن قُلْتَ إِنَّكُم مَبْعُوثُونَ مِن بَعْدِ الْمَوْتِ او کوئیت چی بیشکتا صبح پور تکڑے کی گئی رستو دا مرگنا لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا خَامَخَا وَيْبَغْ كَسَانْ چِ كَافِرَانْ دِي اِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِين نَدَيْدَا مَگَرْ جَادُ دَيْخْ كَارَام دا کافرانو پا دی فطرت کی کوگوال پروت تے کہ اللہ دا سوخت پوری دوین دا عذاب لری کی یو بیچگوی عذاب چیشو اتا چیو عذاب برازی وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابِ او كَوْرُسْتُكُ مَنْ دَدُوِينَ عَذَابِ إِلَىٰ أُمَّةٍ مَعْدُودًا تَرْ يَوِي مُدِيشْ مَارِ لَيْشِوِي پُورِي لَيَقُولُنَّمَا يَحْبِسُ خَامَخَا وَيْدُوِي سَبَنْ كَرِدِ دَا عَذَابِ ولی نرج اللوی على يوم يأتيهم خبردار پاغور چراشی دوی تعذاب لیس مصروفا عنهم نو نبی علولی شوید دوینا بیا با تعذاب وانوڑی وسخو چیوی وحاق بهم ما کانو به يستهزئون
او راگیر بکی دوی لرا حق سچی دوی پاغی پوری توغی کولی ولئن اذقنا الانسان منا رحمه او کچرت وشکو منگ یو انسان تا زمنگ دا طرف نس نعمت ثم نزعنا من بیرک گداغنا انہو لیعوس کفور نیقینا دے خامخانا امیدنا شکرشی اسی بے وفا انسان اللہ ازو لخر رحمتونا و نعمتونا ورک خو کچرتا دا نعمت تیوالما اس سخت پیراولم وی اغار سیر کی نا امید شی و نا شکر شی لگا دا سر چا اللہ دا سر سے احسان کرے نا وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْ او کچر تا وسکو منگ دتا نعمت ورسو دا تکلیف نجی رسید لئی دتا سخت پیڑی روا اللہ تا سخت ختم کرو نعمتونے والا ورکرو نبی دیت دی حال تا گورا لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي نو ویدے نو خامخا ویدے لال التكليفنا زمانا انه لفرح فخور يقينا دي خامخا خوشالي تكبر كونكي او فخر كونكي بتكبر شروع كي فا يو حال كي گورا دا انسان وفا ونکڑا ادا اللہ دير شئ نعمتونو يو نعمت تي اللہ واغستو يو امتحاني پر واغستو اغار سيئر كرو او چی کل اللہ اگر امتحان ختم کو سخت ختم کرا نعمتونی اولوک کو راحت پیرا وستا یو بیت اللہ یر شو تکبوری شورو کو جی جی وی دا خو عرص زمانگ خپل دا غده محنت تے کوشش تے او زمانگ اگر مندی دی تکلیفون یر کی اگر خپل جون طول یر کی هنیکان خلق دیسی ندی اللہ وی اِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مگر آگا کسان چی صبری کڑی دے واملونے کڑی دینیک اولائک لهم مغفرت و اجر کبیر دا کسان دوی لرب خانه دا و اجر دے لوی دا مکی کافرانو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا بار بار دا خبر کولا وی کتر اشتی نین استا دا گوائی دا پار دا اسمان ندی ملائک راشی استا دا پار دا اللہ خزانی را ولیگی ستا دا پار دی یو باغوی ستا دا پار دی چینیوی تدی داوی تدی داوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دی سر دا زرد سخ خفا کیدو اللہ دیزی کی تسلی ورکی فَلَعَلَّكَ تَارِكُمْ بَعْضَ مَا يُوحَا إِلَيْكَ بس شاید چی تپری خودن کی دا بازا غی چی وحی کی گی تا تا او ضائقون به صدرک او تنگیگی باغی سرسی نستا این یقونو لولا انزل علی کنز پا دی وجہ چی ویدوی ولی ننازلیگی پا دباندی خزانا او جاء معو ملک یا ولی نرازی دا سر ملائک تسلی انما انت نذیر یقین انتخو یراور کون کی دی خبر رسول استان سے کار نیشتی پہ ہم با او زان مخه بکو مخه پیغمبران سلم دیسی شوی دی هر سڑی چی یره ورکڑی دا قوم لا آتا دیسی خبری شوی دی والله علی کل شیئ وکیل او اللہ پار شی باندی زموار دی ام یقولو نفترا ایا ویدوی چی دا زان نی جوڑ کڑی دی دا قرآن دی چیلنج تو گوری قل فأتو بعشر سور مثله مفتریات وایا نراولی لس سورتون پشان دا دی دا زان جوڑ کڑی شوی تاسو ویچی دا قرآن دا زان جوڑ کڑی لس سورتون راولی زلس مخی مونس رایتون تیر شو گره سورت یونس کی سور بقره کی اللہ چیلنج دا یو سورت ورکڑی فأتو بسورت من مثل یو سورت راولی یو دلت دلس شده وی تا سو اجرزان نجو کردی زلس صورتون را وریزا او صرف دانه دامو آوری ودعو من استطعتم من دون الله
او راو بلی اغا سوک چی طاقتی لرئی سیوا دلانا طول دنیا و سر راجب اکی ان کنتم صادقین کئی تاسو رشتینی فا این لم یستجیبو لک نکدی و نمان لخبر استاسو فعلمون پوشی انما اوزن بعلم اللہ چی یقین نازل شوید دا کتاب پا علم دا اللہ سرا چی دا چیلنجی دوی قبول نکڑی گنا نبی اخو بکار دار اللہ جستا سو ایمانون خمز بود چی دا کتاب دا اللہ دا طرف نلی وَأَلَّا إِلَهَ إِلَّا هُو او پا دی خبر چی نشتی لائق دا بندگی سوا دا غلانا فَهَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ نو آیتاسو خبر آمنون کی مطلب چی اومن ای دا خبر من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها سوك چه غواري پخبل عمل سر جون دنیاوی او دول داغي داری دیر آیت تیوره چه سوك دینداری دیده پارا که چه دنیا ورت ملوشی او ده دنیا ده دول ورت ملوشی شهرت ورت ملوشی ریاکار ده ووری نوفي إليهم أعمالهم فيها نُبُورَ بَوَرْكُ أَغُوِي تَبَدْلَ دَعْمَلُنُ دَغُوِي بَدِي دُنْيَاكِ وَهُمْ فِيهَا لَا يُبْخَسُونَ او دوئی نما پاغی کی سکم والے ونکڑیشی خدا خود دنیا کے بدلو شیئے اللہ نو آخرت کے بولو سور کیا خود نیک عمال کری أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار داغ كسان دي چي نبئي دوئي لرب آخرت كي مگر وور خانو آغا عمالي چي کرو وحبط ما صنعو فيها او برباد بشي آغا نيك عملو نچي دوئي کري دي پا دنیا كي وباطل ما كانوا يعملون او بیکار دیا کارو نچی دوی بکول دنیا کی دڑی دی رہتے چلی او سڑی تا داگه دا خو اعمال و بدل پا دنیا کی ورکی و آخرت خالی ورش ازا که عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ پیر روجو او خزی و تا روجمات کیخو او اغا پجڑاشو دسی پجڑاشو چا روجمات ام پریخو تا پوشتی خزیو که ویجاڑی ولی دومرا وی حمزه رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترا زمانگ نگورو زمانگ نوچت مومینو او دا واقع دی وحود دی غزا تا نجدی را غلو دوی دا وحود دا غزا نرالو بیدا قیسرا او بای روزوی دا وحود پا میدان کی وی دومرا سنو چی من پکی آقا کفن کرده وی نوی چی سر بم ولا پتو خفی بخکاری دی چی خفی بم پتو ولی سر بخکاری دی نوزی یریگم چی دگ خلق اصل آقلی چا خیرتی اگرٹو او منگ دگ دی روغ رمت نیسی دوڑے گئی نو خروما تخکاری چا اللہ زمانگ دا عمال و بدل منگ لب دنیا کی را کئی ہوئی او دیس رب جڑا شو لارا گا رو جماعت ام پریخو دا دیر دی یری خبر دا دیر دی یری نو زکا چرت بخفل نیک عمل سر دنیا نواری نیک عمل بس صرف پا دینیت کے چل مال آخرت کے دی بدل را کی ہاں دا اللہ را دنیا غوارا خو اسے غوارا دعا گانو کی غوارا محنت کوا مزدوری کوا خود دین دید پارا میں استعمالا وچی دنیا پی را جمع کی دین دید پارا مکو او صلی اللہ سبحانه وتعالی دا دنیا دا طلبگار او دا آخرت طلبگار دوارا خو نیشی کے دے گی دا دنیا دا طلبگار حال تیر شو وز دا آخرت دا طلبگار حال بیانی جس لئے آخرت پکاری اللہ سور کر أفمن كان على بينة من ربي أي بس أغسوك شي بخكار الدليل باندي دي طرف درب دخبلنا ويتلوه شاهد من أو ملقري دي سر قوا دي طرف داغنا هذه سمت مطلب دي يوم أنا خوي دالا چي يو سره دي بخكار الدليل باندي رواني خكار الدليل وسره دخبل رب بندگي كي ويتلوه شاهد من او ملگره ده سر گوا ده طرف ده اللانا نو ده گوا سوکه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده چی ده ده تابیداری کئی مطلب ده شو چی ده سر کامیاب ده پا دنیا کم پا آخرت کم چی دلائل و سر ده اللہ ده توحیدی او روان پا پیغمبر بسی بعض علماء و مفسینو ده مطلب ذکر کرد دویم تفسیر داره چی او سر ده اگه پا خکار دلیل ده مطلب ده چی ده پیغمبر ده خکار دلیل سی چی ده اگه قرآن ده
او د دې سره یو غوام دی د الله تعالی طرف نه غوا سوک دی جبرئیل علیه السلام دی نچي اوسړي الله ور دلیل ور کړی غوا وسره جبرئیل دی ومن قبله كتاب موسى او مخکې د دنه کتاب د موسی علیه السلام امام و رحمه چې هغه پیشوا دی او رحمت دی خو په دې مخکینی کتاب کې په تورات کې دغه ذکر شوی پخانی زمانه کې دغه تذکره شوی نو دا سړی په شان د هغه چا کېدی شي چې هغه په دنیا پسې صرف منډې وی او دا سړی دا پیغمبر بیا حقدار د دې نه دی چې په دې ایمان راوړی شي اولئك يؤمنون بي دا کسان ایمان لري په دې کتاب باندې رښتین مؤمنان چې کوم دي هغه په دې کتاب باندې ایمان راوړي الله وي پیغمبر باندې دا غوي ایمانی په آخرت باندې ایمانی ومن يكفر به من الاحزاب او چا چې کفر وکړو په دې کتاب باندې د ډلو نه د ډلو د کافرانو نه فالنار موعد نور زيد وعدي دد فلا تك في مرية من نمكي قبشك ددي قرآن إنه الحق من ربك يقينا دا حق ديد ترف درب استانا ولكن أكثر الناس لا يؤمنون مگر دیر دخل کن ایمان نلری ومن اظلم ممن افترا علی الله کذبا او سوک دیر دیر لوی ظالم دا غچانا چی جوڑی پا اللہ باندی درو اولائک یعرضون علی ربیم دغه کسان با مخامخ کریشی رب خپلتا قیامت پورز با دوی پیش کریشی پا اللہ باندی ويقول الأشهاد أو بوي قوانان قوان سوكتي ملائك بوي يا پیغمبران بدا خبروكي هؤلاء الذين كذبوا على ربهم داغ كسان دي چه دروغي ويلي دي بخبل ربان دي قوي بوكرش رقامت بورس ألا لعنة الله على الظالمين خبردار لعنت دا اللہ دے پا ظالمانو باندی سوک دی الذین يصدون عن سبیل اللہ اغا کسان دی چی منکی خلق دلاری دا اللہ نا ویبغون آئی وجاب او لٹی پاغی کی کوگوالے وهم بالآخرت هم کافرون او دوی پاخرت باندی هم دوی کافران دی أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض دا كسان ندي أجز كون كي الله لرب أزمك كي دي الله لا أجز كون كي خوني ريجي بزمك كي دي الله نو تخت وما كان لهم من دون الله من أولياء او نبي دوی لرسي وادا الله نسوك دوستان چمرستو سروك ايسو منشتي يضاعف لهم العذاب دو چند بكريش دوی لرعذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون دوی طاقت نلر دوري دو دوی نلدو حق داني چه غوغوني كار نكو يسترگو غوغوني استرگو كار كو خالله حق نلدو او حق نوردو انجامي بيدك دي أولئك الذين قصروا أنفسهم داغ كسان دي چي تاوان كي واتشو اللزانو نخبل وضل عنهم ما كانوا يفترون او ركشو دا دوي ناغ دروغ چي دوي بجول وال لا جرم خامخا دويبا أنهم في الآخرة هم الأخسرون دويبا بآخرتك هم دوي تاوانياني إن الذين آمنوا يقيننا كسان جيمان رولده وعملوا الصالحات ونيك عملوا نيكردي دغة كافران وانجاموا دا بيدينو دا دا مؤمنانو دي وأخبتوا إلى ربهم او ډیر عاجزی کړي خپل رب ته ایمان راوړې نیک عملي کړي پیغمبر په طریقه الله ته عاجزی کړي دا اولائک اصحاب الجنه
دغ کسان جنت والدی هم فی خالدون دوی بباغی که امیشی مثل الفریقین مثال دردوانو دلو کالاعما والاصم پشان دردونو دکون دے والبصیر والسمیع او دلی دنکی او اوری دنکی دے سبحان اللہ سناشنا مثال اللہ دلتا بیان کو او فرق بیان کو پا مشرک او پا موحد کی اللہ وی دوانو دلو مثال دیسی دے چی یو طرف تا لون دے بل طرف تا لیدون کے دے بل طرف تا کن دے بل طرف تا اوریدون کے دے هل یستویانی مثلا آیا برابر دی دا دوانا پا مثال کی چر دنی دی برابر افلا تذکرون این نسیت ناخلیتا سو اس با اللہ سبحانه وتعالی دا پینز پیغمبرانو او دا غوی دا قومنو واقعات براوڑی مقصد با مشرکانو تیر ورکولی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا تسلی ورکول مؤمنانو تا تسلی ورکول او بلا دا چی عبرت واخلی وی دا دی قسونا او دا دی قومنونا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ او يَقِينًا لِقَلَيْهُ مَنْغَ نُوحَ عَلَيْهِ السَّلَامِ قُومْ دَاغَتَا إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ او ياغا يَقِينًا زَتَاسُ لَرَا يَرَدَرْ كَوْنْكِ اخْكَارِيَمَا أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهِ چمکوی بندگی سوا دلانا اور ہر پیغمبر پاول کی دعوت توحید ورکڑے انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم یقینا زیری گمبتا سد عذاب دورز دردناکنا فقال الملأ الذین کفروا من قومه نوئی غٹان وغکسانو چی کفر کڑے او دا قوم دا نوح علیہ السلام یو سو اعتراضاتی اکڑو اولنے اعتراض داو ما نراک الا بشرا مثلنا نینو منگتا مگر بند زمن پشان تم زمن پشان انسانی نو تا تنبوت تا کم زینے ملاوشو یو اعتراض دی ظالمانو داو دویم وما نراك اتبعك الا الذين هم اراذلنا بادي الراي او نين من قاتا كتاب داري كري دستا مگر كسانو چاغوی رزیلان دی پا منکی سرسری رائے والدی اتا سر جی کم کسان نستی نو داس غٹ خلقون ندی انا پا سردارانو کی دی نپا مالدارانو کی دی کمزوری خلق دیرا جمع کری دی بے وقوب خلق دیرا جمع کری دی جور سوچ دوی نلری نکتا پیغمبر وینو دا قوم سردارانو بستا ملگردیا کرے وی اس کمقل خلق دی تب دید گوری چی یعنی دا خبر کمزور پی عمل کی کزرور نالو یا منی دا اگوی سر ناشنا تلی وما نرى لكم علينا من فضل او نين من تاسل رب من بانديس غروالي بل نظنكم كاذبين بل كي قمان كو من بتاسو باندي دروغ جنو دريم اعتراضي داو كو جي تاو ستا پتا بدارو كي خو نوحا سديسي سخو بيم نخكاري چي من باقي بسي روان شو نبيا تسنگ پیغمبر شو قال غورتوي يا قوم قوم زمان أرأيتم إن كنت على بينة من ربي خبر راكي كيمز بخار دليل ترف درب زمانا واتاني رحمة من عندي أو راكري ما تنبو التخفل ترفنا فعميت عليكم ناغبت باتي شوي بتاسو نوح علیہ السلام ادرین ناشنا خبر ہوکر وی زمان قوم اللہ ما تے زمان پا نبی کی دو باندی یقینی دلائل رکڑی دی دا بشریت پا دی صفت کی زمان ستاو سر برابر دل دا دی خبری معنی خونه دی
چې الله ماته نبوت مقام را کړی دا د مشرکانو غټه خبره وه چې ته انسان یې او څنګه پیغمبر یې ما مخکې دا فائده بیان کړې عامو درسونو کې چې دوی په کاڼي او ګټ کې الوهیت او عبودیت ته خبرې مني کاڼی اوري او کاڼی حاجتونه پوره کوي خو دا نه مني چې په انسانانو کې دې پیغمبر راشي څه ناشنا عقل د هغوی دا ګوتی الله مال د خپل طرف نه دلایل راکړي دا نبوت چې کوم الله راکړی دا خو د الله رحمت دی دغه فضل دی که ستاسو بصیرت ختم شو تاسو دا ونه لیدو نو زه تاسو څه په زور مجبوره کولی خو نه شم ځکه یې ورته ووي انلزمکموها ایا په زور ومنو موږ په تاسو د وانتم لها کارهون په داسې حال کې چې تاسو هغه بدګڼونکي ويا قوم لا اسألكم عليه مالا ويا قوم زمان نغوالم تاسون فدي بيان باندي سمال ان اجري الا على الله ندم ازدري زمان مغر بلدا وما انا بطارد الذين امنوا او نيمز شرون كي كسان لرا چيمان راوني دي زد اخر خوزا نلیشم شرلے اغو ته یې کنه دا کمزوري خلک لر کوي دا زنی زم شړل انهم ملاقو ربهم یقینا دوی ملاوی دن کی دی د خپل رب سره الته بر باندې شکایت وکي چې الله دمو غلولی و دسته د مجلس نه او د دینی خبرونه ولکنی اراکم قوما تجالون او مگر زینم تاسو لره دسی قوم چې ناپوهی کوي ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أو يقوم زما سوق بمرستو كي ما سرد الله دا عذاب نك وشرم زدوي كدا غريب بانان وكمزوري زو شرم وسبال من الله راولي سي نسوق ببزما مرستو كي أفلا تذكرون آيان نقبل وينسيت لرام نوح عليه السلام خپل قوم ته دا خبر هم کړی وه چې زه ګورې ستاسو په شان انسان یم مګر الله ما له رسالت او نبوت را کړی زه له دغه خبرو دعوه خو هم نه کوم چې هغه زما په اختیار کې نه دي زه دا نه یم چې ما سره خزانې دي زه دا نه یم چې ما سره علم د غیب دی نو هر کله چې زه په خپله داسې دعوې نه کوم نو بیا که دا کارونه په ما کې نه وي نو زما د نبوت نه بیا ولې انکار کوي ولا أقول لكم عندي خزائن الله أو نعم زتاسو تجزما في اختيار كدي خزاني دالا ولا أعلم الغيب أو نبويقم ببطو خبرو ولا أقول إني ملك أو نعم زجي ملائك يما ولا أقول للذين تزدري أعينكم أو نعم ببارد آكسانو كي چسبكي گني سترگي استاسو راكم تي زمان ملگري او تاسو ته بد نظر ګوري نو دی به بارکې زه دا خبر نشم کولای لن یؤتیهم الله خیرا چې هیڅ چری به ورنکې الله دوی ته څه خیر زه څنګه وایم دا خو د غیب خبرې ځکه وایي الله اعلم بما فی انفسهم الله ښه پوه دی په هغه څه چې په زړونو د دوی کې دی الله ته پته ده موږ ظاهر ته ګورو راغلی دی مجلس کی دین از دکی ایمان از دکی ہاں قیامت پر روز بیا دغه فیصله الله کی چې دوی په ظلم کې سو سنو او کزه دي سکارو کما انی اذا لمن الظالمین یقینا سبب دغه وخت ظالمان نیما دا غو سر نور خبره ختم شو نوح علیہ السلام منطقی جوابونه ورکړو دیسی جوابونه چې عقل منی نقل مني ادوي سر غصبات ني شنو سوي قالوا يا نوح ادوي اي نوح قد جادلتنا يقينا مارزي وكريتا زمن شرا فاكثرت جدالنا نزيات ذكري مارزي زمن شرا فاتنا بما تعيدنا نراول من تاغ سچيريت من فاغي باندي ان كنت من الصادقين كي تدريشتنونا بس دا خبر پريد اغا عذاب راول ازا دا شي ظالمانو دا شي سرورو او دومره دا اللہ سر دا غوی دشمنی
سر د الله نه یره نو راولو دا خدلته الله دا خبر مختصر کړ نو نور نوح علی السلام خو ډیرو ګډ دعوت کړي نه نیم سو کال دعوت چې دوی تنگ شو کنه او سو سره نو دی ویلو وی نو حبس عذاب راول زه قال غورتوي انما ياتيكم به الله يقينا راب ولتا ست عذاب الله إن شاك وغاري وما أنتم بمعجزين أو نيت سواجز كونك ألا لرا ولا ينفعكم نصحي أو فايدة ندر كي تاسو تنسيت زما إن أردت أن أنصح لكم كزو غارم جي خير خوايوكم تاسو لرا إن كان الله يريد أن يغويكم كاللو غاري جي تاسو قمراكي جي الله ستاسو دفارة گمراہی غختلی کنه نو زما ده نصیحتونه وی تاسو لیس فائدہ نظر کی هو ربکما غل استا شرب دی و الیه ترجعون او خاص غتب و بس کی ام یقولون افترا ای وید اذا زن جوړ کړی دی دا قران قلت ورتوایا ان افتریته کد زن جوړ کړی ما دا قران فعلی اجرامی نو پا ما باندی بای جرم زما وانا بری امیم ما تجرمون اوز بیزار ایم داغی نچی تاسو کم جرمون کوئی حدیثی که دو خبری مفسرین کئی یو دا چی قصه دا نوح علیہ السلام روان دا پا منز که دا جمله دا سده نو یو جواب دادی چی قصه دا نوح علیہ السلام دا پا منز که دا خبر زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام دا مشرکین وی دو دا قرآن دا زن جوڑ کرے اللہ و توی وی تو تو ہے کہ ما جوڑ کرے می دا زن نخو اللہ بما رانی سی کنے اللہ بما رانی سی پتہ بولے گی او تاسو جی کم جرم کوئی نو اللہ بما باغی کی رانی سی دا غیر پر بھی او سزائش دی بعض علماء وی نا دا دی تعلق دا نوح علیہ السلام دا قیسی سر دی یعنی قوم آگا تا داوی چی دا کمی خبری چی تکی دا تا زن جوڑی کری اگر نوح علیہ السلام ہوتی وی کما دا زان نجوڑی کری نو بس بیاد دا جرم ما کری اللہ و مارا نیسی کری ادوان برابر دی و اوحی الى نوح او وحی اکرش و نوح علیہ السلام تا انہو لن یؤمن من قومک چی بیشک ہی چری ایمان نرود استاد قومنا الا من قد آمن مگر حقا مگر آگا چاچی ایمانی را وڑے دے فلا تبت اسم مغم جنکی گا بما کانو یفعلون پاگی کارونو چی دوگی کئی اللہ نوح علیہ السلام دخل سپاوی جنور سوک دسر ایمان نر وڑے لیکن مجراوڑے دلائی دے بیا نوح علیہ السلام خیری کری دی لکر رابشی یو کم دیر شمس بارکی سورت نوح کیا خیری ذکر دی او سورة الشعراء کی دغشان سورة المؤمنون کی انور زینو کی چکلہ اغدا خیری اکڑی اللہ بھی اغدا عمرو کو وصنع الفلک بی آعیننا ووحینا او جوڑک یو کشتی پسترگو زمنگا و پوحی زمنگا یعنی منگ دیتا پسترگو گور او وحی دا امر زمنگ دے بجوڑے کا وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا او خبری مکو مان سر ببارد آگسانو کی جی ظالمان دی انہم مغرقون یقیننا غیبا غرکڑے کی گی اللہ تا پتر جنی پیغمبران دا زردی نرمی دوی بیا با شروع کی چی اللہ پلانے ہو پلانے اللہ و درمخ کی نوی جو گرے خبر بنے کی رچہ بارک وَيَسْنَعُ الْفُلْكِ او جُوْرَوَلَ بَاغَ كِشْتِي وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّن قَوْمٍ او ہر کل جبا ور تیری دل پاغ باندی مشران دا قوم داغا سخیرو من نٹوغی بے کولی پاغ پوری اللہ کوئی دا سکے اول دی پیغمبری داو کولا وزلاری ترکانی دیم شورو اکڑا او دا دیس او دا کشتی نوہوی او بکم زکی دی جتا سو دا کشتی جوڑوی وہ بے خاندن تی موسم تو گو رہے ہو نا او بشتی بخوا کیو او تا سو کشتی دوم رغٹا کشتی دی شورو اکڑے
قال غبرتوي ان تسخروا منا كتوغي كويتا شمن پوري فإنا نسخر منكم نيقينا توغي بوكم انتا سفوري كما تسخرون لك سنگجي توغي كويتا شمن پوري پتب مولئ فسوف تعلمون نزردجي پتب ولگي تاسوتا من يأتيه عذاب چی سوک دے چی رابشی پاغا عذاب یخزی چی و بشر میی و یحل علیه عذاب مقیم او نازل بشی پاغا بند عذاب میشا حتی اذا جاء امرنا تردی چی کل راغ حکم زمنگا پا عذاب سرا وفارت النور او جوش وهو تنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين ويمن نوح عليه السلام تام سوارك بدي كشتيكي دهري دهر سيزنا جوري دو دو اي دو شيزونا نرو مادة الله تدا حكمك واهلك واهل خبل دام دزان سروخي جو خبل اهل إلا من سبق عليه القول مگر آغا سوک چی مخی شید باغو باندی فیصل دا عذاب ومن آمن او آغا سوک چی ایمانی را وڑیدی وما آمن معو إلا قلیل او ایمان نو را وڑی پاغ باندی مگر لگو کسانو اللہ و تجن سر کشتی تا دا ہر شنی و جوڑ بخیجے پل اہل بخیجے مگر آگا چی دا عذاب فیصلہ دا کوئی بارکی شید او نور مؤمنان بزن سر خیجے چکل اللہ و نور مؤمنان سر کی رجی اصر بڑیر مؤمنان و اللہ و ننا وما آمن معه الا قلی و سو کسائم نحنیم سو کالا کی دا قطاد رحمه اللہ چی کم روایت تین آگوی دا تکسائم اتو کسائم نحنیم سو کالا کی دا آگا دعوت قبول کرد چه پاو کیو دا نوح علیہ السلام دا کشتی تو خطو او دا غا بی بی او دا غا دری زامن او دا غوی خزی نشپک و اتا دا اتا کسان خار چی زوی او دا غا کنعان او دا غا خز ام کنعان در دو خزی چه یو خزی دی کنعان مور و نو دا غا دا کنعان دا مور او کنعان دا مؤمنان نو پا دی وجه اگوی پا کشتی کنی دی سوارشی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ مقول داری چی دا اتیا کسانو منگو داو چی اتیا کسانو جا دا سو دا اتیاو نو پا نحنم سو کالا کی اتیا ملگری وسیب دا غسر او دا کشتی تو خطو وقال رکبو فیا اوی اللہ سوار شیف دی کشتی کی بسم اللہ مجریہا و مرساہا پا مدد دنم دا اللہ روانی دل داغی دی و دری دل داغی دی چی کل کشتی روانوی نوم دا اللہ نموائی او چی ودروی نوم دا اللہ نموائی ان ربی لغفور رحیم یقینا رب زما خامخا بخون کے رحم کون کے دی وهي تجري بهم في موج كالجبال او دا کشتی روانا و پاغوی باندی پا دیسی چپوکی جی بشان دا غرونوی دا سی چپی راغلی لوی عذابو کرن یکی جلت اللہ اسمان تیویل اوبر اوورا و ازمکی تیویل اوتر او باسا و دا سی غٹی غٹی چپی ونادا نوحون ابنا او وازک نوح علیہ السلام فلزوی کنعانتا دا پا دی سختو چپوکی عزویت نوی راغت آوازو کو وکان فی معزل وغو پیو ڈڑاکی یو سیر تولا نوح علیہ السلام جی کشتی تو گا تو آوازو کو یا بونن یرکم معنا ازوی سور شز منسرا ولا تکم مع الكافرین او مکی گد کافران سرا قالوا يا سآوي إلى جبل زرد چی پنائی بونی سم غرتا يعصمني من الماء چی بچ بکی ما دا دیوبونا عقل استعمال کو
د وحی په مقابله کې عقل استعمالول دی ته وایي. حکم د الله دی، عذاب به راځي. دی وایي زه به غر ته وخیږم نو غر به ما بچ کی. قال وی ورته پلار لا عاصم اليوم من امر الله، نشتی بچ کوونکی نن ورځ د عذاب د الله نه، الا من رحم، مگر هغه ذات چې رحم کوي یعنی الله. الله بچ کول کولی شي، نور هیڅوک نشي کولی. وحال بینهما الموج، او پرده شوه په منځ د دواړو کې یوه چپه. فکان من المغرقین، نو شو هغه د غرق کړی شوونه. وقيل يا أرض ابلعي ماءك، أول شو إزمك تيري كوبخبلي، ويا سماء أقلعي، أو يا أسمان بندي كوبا، وغيض الماء أو وجي شويوبا. هرس الله بلك إزمك ويتو براكا أسمان نور بنشا وبو وجي شيوي سی چلو شو. اللہ ډیر ناشنا خبر کی. وقضی الامر، او فیصله وشو د کار داغوی. اللہ خبر ختم شو. واستوت علی الجودی، او برابر شو کشتی په جودی غر باندې. عراق کې د موسل خار ته نږدې دغه ځای کې دا غر دی جودی ورته ویل کی. دا ناشنا کشتی په هغه جودی غر باندې ودرېد. الله وی وقيل بعدا للقوم الظالمين، اول شو تبعيد دقوم ظالمان دبارا. لكن سنك الله دقى ظالمان تباك. ونادى نوح الرب، او وازك نوح عليه السلام قل ربتا. فقال نويوي رب ان ابني من اهلي، اے رب زما یقینا زوی خو زما د اهل زمانو. و ان وعدک الحق، او یقینا وعد ستا حق دا. و انت احکم الحاکمین، او تا خفیصل کونکی د فیصل کونکنا. یعنی یا اللہ تما تیولی جو بقفل اهلو خیجو، نو کنعان خوب زما پا اهل کن دلیل لفا جبانی چی پلار بقفل جو باندی خب کی یو دا غد پارا ہمیشہ دا غد پزلکی رحم. قال اللہ ورتوی یا نوح انہو لیس من اہلک، اے نوح یقیننا غن ندستا دا اہل. دا فائدہ ایز دکی چی یو بچے دا اللہ نشو، دا اللہ دا دین نشو، دا اللہ دا پیغمبر نشو، دا دینی ونا منالا بیوتا بچے مو آیا. اللہ وی نوح علیہ السلام تک، حالانکہ خود دے دا نوح علیہ السلام پا اہل کی نرس دے دا غن پیدا دے. خود چی کلے دا دغی نوح علیہ السلام ونمنلا توحیدی ونمنو اللہ تو یا غستا پا اہل کی نرس. انہو عمل غیر صالح، یقینن دا عمل دین ندینیک، دا خخ کار دے ونکو یا تبوشی دوکو. فلا تسألنی ما لیس لک به علم، نو مغوال مانا اغسا چی نشتی ساپاغی باندی علم. انی آئذک یقینا زمن کومتا ان تکون من الجاہلین، چی نشی تدنا پوہانونا. قالو یا غا پیغمبران دیگا نا کی سنگ تنبیہ ورکڑے شو نوح علیہ السلام سوی ربی انی اعوذ بک، اے رب زما یقینا زپنائی غوالم پتا سرا. ان اسألک ما لیس لی بی علم، لدین چی سوالو کم تانا دا غسا چی نی زما پاغی باندی علم. و الا تغفر لی و ترحمنی، او کبخانا ونکی تماتا و رحم ونکی بما باندی. اکم من الخاسرین، نشم بزد تاوانیانونا. قیل ویلیشو یا نوح اهبط بسلام مننا، اے نوح کش بسلامت یا سر زمند طرفنا. دیدی کشتی نیا و برکات علیک، او ببرکتن سر پتا باندی. و علا امم من من معک، او پر دلو باندی چی پیدا کی گی بدا غچان چستا سر دی. دیکھم کسان چی لاغا سر دینا بعد میرے طول انسانیت پیدا شوئے.
دیکھو اسے شک نشت زکر چی دا عذاب پر طول دنیا را غلے صرف زکر کسان پاتی شید کم چی بکشتی اللہ وی برکت تی پتاسو او پا آگر دلو چی بیا بدا دوی نا پیدا کی و امم سنمتعهم او نور دیر امتون بی چی فائدی بورکم آگوی تا با دنیا کی ثم یمسهم مننا بیا بورسی گی آگوی تا زمان دا طرفنا عذاب علیم عذاب دردناک تلک من انباء الغیب دا چی بیان شنو دا خبرون دا غیبو نوحیها الیک چی وحی کو منگ تاتا ما کنت تعلموها تاتا تنپوی دی پاغی انت تا ولا قوم کون قومستا من قبل هادا مخید دینا دلیل چی پیغمبر سر علم الغیب نشت پیغمبر وی تاتر دی خبرو پتنو نستا قوم تمخ کی پتوا فاصبر نصبر کوا ان العاقبت للمتقین یقینا خانجام دا تقوا دارو دے لگا سنگ جی خانجام دا نوح علیہ السلام روت و دا غد ملگرو نئے پیغمبر تم صبر کوا گٹا فتح عزت ہر سمستا یا استاد ملگرو بے و الی عاد اخاهم هودا او لے گلے ہم منگا عادیانو ترور دا غوی ہود علیہ السلام قال نویوی یا قوم عبود اللہ قوم زما بندگی وکید اللہ ما لکم من الہ غیرو نشتی تاسل رسوک حق دار دا بندگی سیوا داغنا ان انتم الا مفترون نی تاسو مگر دروغ جوڑوی طول دروغ دی زمان دا پلانے بودھا کر کیو پلانے بودھا کیو طول دروغ دی یا قوم اے قوم زمان لا اسألوکم علی اجرا نغوالم تاسو نفدی بیان باندی مزدوری ان اجری الا علی اللذی فطرنی ندا مزدوری زمان مگر پاغ زانت جی پیدا کڑی یمز افلا تعقلون اینو دا عقل نکار ناخلی هر علم داوی او هر دعی چی مالا با زمان بدلا زمان عجر زمان مزدوری اغرب را کئی چا چی دا دین دے نو اللہ با پا دنیا کیم نخرابی پا آخرت کیم نخرابی ویا قوم استغفرو ربکم ویا قوم زمان بخانق وعلی دخبل ربنا ثم توبو الی بیا توبو باسی اغتا فائدہ بدائی گورا دا توبیو دا استغفار فائدہ ووری یرسین السماء علیکم مدرارا راو بلیگی باران پتاسو باندی چپی چپی وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ او زیاد بگی تاسول را طاقت دا طاقت ستاسو سر چی دا بارانو نرش نخو فصل او میوی بڑی رش دا غی سر بستاسو دا بدنونو طاقت آغا خدیر کی اللہ وَلَا تَتَوَلَّوْ مُجْرِمِينَ او مَا اُڑَئِ مُجْرِمَانَ دوبرا خیست خبری اکڑی سرویج قوم بولا خیست جواب ورکڑی شکریہ بیدا کڑی قومت سوی قالو یا غوی یاہود اے ہودا ما جئتنا بی بینا نیرا غلیت منگتس بخکار دلیل باندی دلائل دیو اخکار ندی سبحان اللہ چی یو سڑے دا اللہ طرف نے پیغمبر رش او دا غد دلائل اخکار ندی نچا دلائل بخکار ندی نسب اکثر چی سوکو قرآن حدیث بینی دا باطل پرسو توی درائل دیسی واضح نووی منگ بی پو انوشو دا خبری دا پوخان شیوی وما نحنو بی تاریکی آلیتنا عن قولک او نیو منگ پری خودون کی معبودان خبلستا دوینا دو جنان ما خوش آلیگا جی تب منگ دا نسیتو کی منگ پری خود نا نا وما نحنو لکا بی مؤمنین او نیو منگستا پا خبر یقین کون کی ان نقول الا اعتراک بعض آلیہتنا بسو نوائیو منگ مگر دا چیر سولے دیتا تب باز بابو دانو زمنگ تکلیف دا دماغو دیو تا بلا خبرو کرو
وی هو د دې شکاری چې تله ونه شوی لونه شوی او لونه ولی دا د دې مشرکان واجب خبره پوخانه دی وره تو زل پیغمبر ته وی تله ونه او د لونتوب وجی دا چې زمنګ د بوتانو سپکاوی دی کړی دی بس غوله ونه کړی هغه دې نه دا شی جوړ چې اوس ته دګری وړي وې ام دې بادر انسان او سم بادر نه جی پیغمبرو سم جواب ورکو قال وی انی اشهد الله یقینا زگوا کوم الله وشهدو او تاسم گواشی انی بری ام مما تشرکون چی یقینا زجودا یم دا غسن جی تاسو اید اللہ سر شریکان جوڑوی صفای اعلان من دونی سوا دلانا فکی دونی جمیعا نو چل جوڑ کئی ما تا ٹول چی سکولا شئی کئی ٹول لا جمع شئی ستریق جوڑ کئی زا ثم لا تنظرون بیا محلت مرا کوئی ما تا مال محلت مرا کوئی ٹیم مرا کوئی اخیر دیر دوم زرور ولی دی واورا إني توكلت على الله ربي وربكم يقينا ما زاش بار لدي بلا بندي شرب زمادي ورب ستاسودي ما من داب نشتي هزين دسري يا نشتي هزين دنكي إلا هو آخذ بناصيتي مگر اللہ نیون کے دے دے تندی داغی یا مگر اللہ نیون کے دے تندی داغی پس مکہ چی سمر حیوانات او سمر زند سری دی اللہ دا گوی مالک تے تندی دنی او سمطر دے اللہ مالک تے پا گوی قادر دے چی سنگ تصرف کئی کولیشی بکی ان ربی علی صراط مستقیم یقینا رب زما پلارنی غدے فا ان تولو بس کو گرزی دی تاسو فقد ابلغتکم ما ارسلت به الیکم یقینا ورسول ما تاسو تا خبر چلی گلی شوی ام پاگی سر تاسو تا پا ما سو گناه نیشت ما خپل زمواری پورا کرا کتا سوی نمانی میمانی ما خپل دعوت پورا کو ویستخلف ربی قوما غیرکم او رستو برا ولی رب زما س خلق سیوا استاسو نا ترشانو شو چی دیو نمالا لنور روستو ولا تضرونه شيئا او زرر نشي وركولي تاسو اغالا انت دسشي ان ربي على كل شيء حفيظ يقينا رب زما پارشي فازت كون كيدي غيرتي ذات الله چه تد اغده پار غيرتو كي نستاد پار بسنگ نكي خدا زمان نم بي غيرت جور شوي دي بي ايمان رانا جور شوي دي ايمانو نم كم زوري شوي دي نوزک اللہ پا دیرو زینو کی دا دیرو مومنانو سرم رستن دا کڑی دا کمی دا غوی دی کلی چی حود علیہ السلام دا غیرت ندکی خبری اکڑی اللہ سوئی ولما جا امرنا او هر کلی چی راغ حکم دا عذاب زمنگا نجینا حودا بچکو منگ هود علیہ السلام والذین آمنوا معا اواغ کسان چی دا غسر ایمان را وڑیو برحمت مننا پر احمد قبل سرا یا پر احمد سر دا قبل طرفنا ونجیناهم من عذاب غلیظ او بچکر المنگ آغوی دا عذاب سفتنا وتلک عاد او دغ عادیانو اللہ وی دغی قصہ دغی انجام جحدو بی آیات ربیم انکاری کرو دایتنو دغ پل ربنا وعصو رسولا او نافرمانی کرو در رسولانو داغا واتبعو امر کل جبار عنید او روان شویو پا حکم دا هر متکبر عنادی پسی اللہ پر خود دا پیغمبری نمانل دا دوی منل و اتبعو فی هذه الدنیا لعنا او ور پسیشو پا غوی پسی پا دی دنیا کی لعنت و یوم القیام او پورزد قیامتهم الا ان عادا کفروا ربهم
خبردار یقینا عادیانو کفر کرو درب اغفل انکاری کرو زکالوی علا بعد لعاد قوم هود خبردار حلاکت عادیانو لرج قوم دهود علیه السلام وإلى ثمود أخاهم صالحا أو لقلوا منقى سموديان ترور داغوي صالح عليه السلام قال يا قوم اعبدوا الله ويا قوم زمان بندقوا كيد الله ما لكم من إله غيره نشتتاس لرحق دار دا بندقي سوى داغنا هو أنشاكم من الأرض أغبدا كريتاس دزمكنا واستعمركم فيها أو أبد كريتاس بزمككي فاستغفرون بخانوا غالي داغنا ثم توبوا إليه بأتوبوا باسي أغتا إن ربي قريب مجيب يقينا رب زمان نجديد قبل أن كدي قالوا يا أغوي يا صالح صالحا قد كنت فينا مرجوا يقينا ويتب منكي أميت كليش ويستان دخير قبل هذا مخد دينا ناشنا خبره وکړه یره وی صالحا من خو استانه ډیر امیدونه چې ته ډیر خسړې ته ډیر خيار وي بوډو کولی کېستانه زمون ډیر زیات امیدونه ته به د قوم سرو چته ته به د قوم عزت خړېره اتنهانا ان نعبد ما يعبد اباؤنا ایا منکیت من د دینه چې بندگی وکړو د هغه چا چې بندگی کوله پلارانو زمنګا تا خو به دې خبرو شروع وکړه د پلار نیکه د لارې نه اوس منګاړې وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب او یقینا منګا خامخا فشكي وداي خبرنا جداوت راكيت منت سخ شكي قال غوي يا قوم يا قوم زما أرأيتم إن كنت على بينة من ربي سوچ كريتا سو كيم زبخار دليل ده طرف درب زمانا وآتاني منه رحمة أو راكري ما تدخبل طرفنا رحمة رحمة نبوت فمن ينصرني من الله نسوك بمرستوك ما سرى دلا دا عذاب دلانا إن عصيتك نافرماني وكم داغا تسغو شو چوكي بدي خبرك چه الله مالا يقيني نبوت را کرده دلائل را کرده زما پا نبوت باني زبيام داغا الله نافرماني كوم او دا دعوت پريدم او غلشم دا دي دلاسي جه قوم خبكي نسوك بما بچكي دا الله دا عذاب نكزنا فرماني وكم فما تزيدونني غير تقصير ونزيات ويتاسو ما لرسي واد تاوان تاوان را لخده روي اغوي مطالبة دا نخي كده و النخا دوخي بشكل كي الله رويستي و ويا قوم هذه ناقة الله ويا قوم زما دوخ دا الله دا لكم آية تاسو لري ونخدا فذروها تأكل في أرض الله نبريد دا چه خوراك كي بزمك دا الله كي ولا تمسوها بسوء أو مر سوي دي ستكليف فيأخذكم عذاب قريب نو بني ستاسو لر عذاب نجدي فعقروها نو على ليكرا غوخا فقال نو ياغا تمتعوا في داركم فايدي واخلي بغفل وكورنو كي ثلاثة أيام دري ورزي دا غوة تدوي پیغمبر وطوي صالح عليه السلام بعد دري ورزي انتظار كوينو ويدا دا بود پا ورزي دينو دا چار شنبه پا ورزي لوخ قتل کروا دري ورزي محلت و زيارت جمع و خالي او بيا پا ويبن عذاب راغي ذلك وعد غير مكذوب دا وعد دا چه ندی دروغ ویلی شوی پدی که
فلما جاء أمرنا نهرك لجراغ حكم دا عذاب زمنغا نجينا صالحا بجكو منغ صالح عليه السلام والذين آمنوا معه أوغك سانج إيمان راولي وداغسر إيمان راولي وداغسر برحمة منا فرحمة سر دخبل طرفنا ومن خزي يومئذ أو دا شرمين دقيد دقورزنا لدينا منغ بجك المؤمن إن ربك هو القوي العزيز يقينا ربستا ومغى طاقت وروزور وردي وأخذ الذين ظلموا الصيحة أولي ولا كسان الرجي ظلم كريو چغي بدوي باندي چغى الله ديسي مسلط كريو ديسي عذاب الله روس جاغة چغي بشكل لغيزة دا طول خراب شيو أو طول قدور شيو زك الله سوي فأصبحوا في ديارهم جاثمين نوغر زيد البكور نخبلو كي پلمخي برات كأن لم يغنوا فيها داسي ختم شو گويا كي نو سيدلي دوي بدر كيلي كي بالكل اغنم نشان عرصي ختم شو ألا إن ثمود كفروا ربهم خبر شيء يقينا سموديان كفر كروا بخبل رب ألا بعد لثمود خبر شيء تبعي ديويد سموديان دبارا فدي باكتفاوكو إن شاء الله سبابا دنهش بيتا آيتنا شروكو شي بيادة إبراهيم عليه السلام واقعدا دلوت عليه السلام واقعدا شعيب عليه السلام واقعدا موسى عليه السلام واقعدا دا طول واقعي وبيانيك إن شاء الله الذي منغا بوكي بقرآن وحديث بانجي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.